Assalamu alaikum راغلاست هیوادوالو. Welcome back to our YouTube channel Learn English with Pashton. This is our third video on listen to, and we have been talking about the present simple, and in this video 3 we are going to look at how to form negative sentences in the present simple. And if you want to know about the usage, the correct usage, correct definition, I mean where, why, and how to use the present simple, you can go check our first video on listen to. In our second video, listen to, we introduced you to some of the adverbs, I mean adverbs of time. Always, for example, sometimes, often, usually, these kinds of adverbs. And how to use those adverbs in the present simple. You can go check our second video on listen to. تاسو ته د یاد وي چې دا زموږ درېیمه ویډیو ده. لیسن همغه 2 دی، په پرزنټ سمپل خبره روانه ده. په دې ویډیو کې به موږ ګورو څرنګه موږ نفي جملې جوړې کړو په پرزنټ سمپل کې، کوم کې چې ناټ وي. د دې نه تېره ویډیو لیسن دویمه ویډیو کې موږ adverbs of time، د وخت توري تاسو ته ښودلي وو. For example, always, sometimes, usually, often, never. دغه به څنګه پرزنټ سمپل کې استعمالوئ، د هغې دپاره دویمه ویډیو وګورئ. او که تاسو د پرزنټ سمپل کره استعمال باندې ځان پوهوئ، چېرته استعمال کړئ، څنګه استعمال کړئ، ولې استعمال کړئ، د هغې دپاره لیسن دویم ویډیو اوله وګورئ. په دې کې زموږ ټاپک دی څنګه به نیګیټیوز، نفي جملې په پرزنټ سمپل کې جوړوو. لکه I do not یا I don't. He does not, he doesn't. دا به څرنګه موږ جوړوو. The present simple negative is do not or does not plus verb. Present simple کې نفي جملې دي، څنګه دي؟ do not لګو موږ یا does not لګو او بیا plus ورسره verb ورپسې لګو. positive دي already موږ کړي دي. I زه، we you دا subjects دي. I زه، we موږ، you تاسې یا ته، they هغوی، ډېر خلک، ډېر شیان. he د یو نارینه د نوم دپاره، she د یو زنانه د نوم دپاره، it د یو څیز د نوم دپاره. دا پازیټیو جملې دي، تېرو ویډیوګانو کې موږ already کړي دي. I we you دې سره به verbs لګي، work like do have. دا به infinitive لګي، basic forms. ses په دې سره نه لګوئ. دا have او has چې کوم دی، په دې باندې ځان ته ویډیو به درته بیا کوو، have او has باندې. I we you دې سره به د وربونو بیسک فارمز لګي، ses په نه لګي. he she it سره به ses لګي. لکه I work in a bank، زه په یو بانک کې کار کوم. خو he works in a bank اس موږ ولګاو. he works in a bank، هغه په یو بانک کې کار کوي. بریال for example works in a bank، بریال په یو بانک کې کار کوي. I we you دې سره وربونو کې ses نشته، he she it سره به ses لګوئ. work like do، works like، likes does. es پوه سوئ. دا have او has د یو څیز د ملکیت دپاره، یو څیز ته لري. for example زه وایم چې I have short hair، زه واړه ویښتان. زه have لرم short واړه، hair ویښتان. نو دا he she it نه sorry I we you دې ټولو سره به have لګي. he she it سره به has لګي. he هغه بریال دی، he هغه has لري short hair واړه ویښتان. دا رقم په دې به ځان ته ویډیو کوو، په دې باندې سر مه خورئ. have has باندې. نیګیټیو زموږ ټاپک دا دی، دا سبجیکټس دي، دا do not، does not دي، ورپسې verbs دي. نو جمله پوره سوه. I we you دې سره do not، د he she it سره does not. do not خلک څنګه وایي چې خبرې کوي؟ don't. does not خلک څنګه وایي چې کله خبرې کوي؟ نو doesn't. او د دې نه پس چې کوم وربونه لګي، دا اهم پوینټ دی دلته. نو دا به ټول انفینیټیو لګي، انفینیټیو بیسک فارمز به لګي، ses به نه لګي. په پازیټیو کې he she it سره ses لګي، د I we you دې سره ses وربونو کې نه لګي. خو چې کله موږ نیګیټیو جملې جوړو، do not او does not لګو، بیا به دا ټول یو شان راځي، یو سره به هم ses نه لګي. او have به ټولو سره راځي. I we you دې سره have راځي، he she it سره has. دلته به دې ټولو سره have راځي، د do او does not نه پس have. او do دلته به ses بیا نه اضافه کوئ، لکه چې already دلته does کې لګېدلی. he she it does not like، داسې به بیا نه وي چې he does not likes، اس به بیا نه لګئ. اوس په دې اګزامپلز ته غوږ شئ، سر به مو ښه خلاص. I like football but I do not like cricket.
Brial likes cricket, but he does not like football. You do not work very hard. Yeah, you don't work very hard. The weather is usually nice. It does not rain very often. Tom and Chris do not know many people. معنی داسې دی چې I زه like خوښوم مثبت جمله فوټبال خوښوم but خو I زه do not نه like خوښوم cricket زه فوټبال خوښوم خو زه کرکټ نه خوښوم مثبت جمله نفي جمله پوه شوئ بریال یو کس دی هی هغه بریال likes خوښوي cricket هغه خوښوي کرکټ but خو هی دا بریال هغه does not نه like خوښوي فوټبال نه خوښوي دا مثبت جمله دا نفي جمله does not پوه شوئ the you ته یا تاسو do not نه نفي جمله ده you do not تاسو نه work کار کوئ تاسو کار نه کوئ very hard ډیر مشقت سره پوه شوئ موږ نفي جمله جوړه کړه the weather موسم is we usually عموما یا معمولا nice ښکلی موسم عموما ښکلی وي it دا does not نه rain باران کیږي دا باران نه کیږي very often ډیر اکثر very often مطلب دا دی extremely often ډیر وارې چې یو کار کیږي ډیر اکثر نو موسم وی عموما ښکلی وي nice ښکلی وي دا نه کیږي باران very often ډیر اکثر Tom and Chris Tom او Chris they شو کنه دوه کسان شو ډیر شو Tom and Chris Tom او Chris do not no پیژني many people ډیر خلک دې سره برابر کوي پوهه وسئ دا مثبت دا نفي دا مثبت دا نفي جمله دا نفي جمله ده دا هم نفي جمله ده او ورپسې دا هم نفي جمله ده do not به خلق لګی don't for example I like football but I don't like cricket Brian likes cricket but he does not به خلق دسی وی doesn't دواړه یو کوي لکه دلته او دلته like football You don't work very hard. The weather is usually nice. It doesn't. پوه شوئ doesn't. Does not یو ځای کې contractions استعمالوي خلک It doesn't rain very often. Tom and Chris do not خلک یو کوي contractions لګوي don't. Tom and Chris don't know many people. دا رقم تاسو مثبت هم پکې دي نفي پکې هم دي نو نفي دا رنګه جوړیږي دی جوړښت دی په دې ورپسې بورډ درته نور اکزامپلز لیکو نور ګټور مثالونه هم درته لیکو نو زموږ سره اوسئ ویلکم بیک ښه راغلاست یو وار بیا زموږ مغه ټاپک دی چې نفي جملې څرنګه په پرزنټ سمپل موجوده ساده زمانه کې جوړیږي وی یوز موږ استعمالو do not او does not don't او doesn't پلس جمع کوو سره څه شی infinitive څه ته وایي basic form of a verb without an inflection هغه وربونه basic بنیادی حالتونه د وربونو چې کې SCS موږ نه لګو don't doesn't او infinitive لګو دا رنګه لکه don't like نه خوښوم doesn't speak نسی ویلی یا نه وایي examples داسې دي etc ورپسې زه ډېرې جملې I don't like washing the car I don't do it very often Dora speaks Spanish, but she doesn't speak Pashto. David doesn't do his job very well. Brial doesn't usually have breakfast. My car doesn't use much petrol. I don't like Fred, and Fred doesn't like me. Examples that's the I don't ya do not. No like خوښوم زه نه خوښوم washing وینځل پاکول the car the motor پاکول زه نه خوښوم washing پاکول دا washing دلته ING سره موږ لګولې دا د noun په توګه کار کوي دې ته gerund وایي دا بیا کوو چې کله لیول لږ سان اوچت سي I don't یا do not نه like خوښوم washing پاکول the car the motor پاکول زه نه خوښوم I don't نه do کوم it دا پاکول the motor very often ډیر اکثر Dora یو ښځه ده speaks وای خبرې پې کوي مطلب she is able to communicate
speaks why Spanish the Spain language چې کوم دی. Dora speaks Spanish but she doesn't speak Pashto. Dora چې کوم دی یو زنانه ده شي ته اشاره ده. Dora speaks why Spanish د Spain ژبه but خو she دا Dora دا ښځه doesn't نه speak why پښتو د پښتو ژبه نه وایي. Speaks مطلب she has the ability to communicate in Spanish language. Dora وایي Spanish خو هغه دا Dora نه وایي پښتو د پښتو ژبه نه وایي. She Dora لپاره. David یو سړی دی doesn't نه do کوي his job خپله کار his د دې David job کار خپل کار very well ډېر ښه طریقې سره. David doesn't do his job very well. David یو سړی دی doesn't نه do کوي his د هغه یا د خپل job کار very well ډېر ښه طریقې سره. very well مطلب دا excellently ډېر ښه طریقې سره خپل کار یا دنده نه کوي. بریال یو کس دی doesn't بریال نه usually عموما یا معمولا have لري breakfast د سهارې ناشته morning meal. بریال عموما نه خوري د سهارې ناشته. دلته have مطلب eat دی eat خوړل. چې ته ناشته لرې نو ته یې خورې مطلب چې ته ناشته نه لرې نو ته یې نه خورې. نو بریال یو کس دی doesn't نه usually معمولا have لري breakfast د سهارې ناشته مطلب دا چې بریال معمولا د سهارې ناشته نه خوري. my car زما موټر doesn't نه use خرچ کوي یا خوري much ډېر petrol تیل چې کوم دی petrol زما موټر نه خوري ډېر پټرول. use مطلب کنزیوم کوي نه کنزیوم خوړل تیل خوړل. نو ډېر پټرول much petrol ډېر پټرول نه خوري یا نه استعمالوي. I زه don't نه like خوښوم زه نه خوښوم. Fred یو کس دی Fred زه نه خوښوم and Fred او Fred doesn't like نه خوښوي me ما. زه فرید نه خوښوم او فرید ما نه خوښوي. هم فهمه معنی داسې چې زما فرید سره نه لګي او د فرید زما سره نه لګي. تاسو ته دې اوس یاد دی چې موږ چېرته دا انفینیټیو نه مه یېرېږئ. انفینیټیو like شو do speak do have use like دا څه شی دی دا انفینیټیو دې کې اس موږ نه لګو. کله چې موږ do not او does not لګو د ورپسې ورب چې کوم راځي هغه به انفینیټیو وي. اس په ورسره نه اضافه کوئ. لکه I don't like washing the car زه نه خوښوم وینځل یا پاکول د موټر زه نه خوښوم زه نه کوم. it دا پاکول د موټر very often ډېر اکثر دا رقم. دا پازیټیو جمله ده Dora یو ښځه ده speaks اس موږ ولګاو مثبت جمله ده. خو چې doesn't کله موږ نفي لګوو but she doesn't خو هغه نه speak دلته بیا موږ اس نه لګوو. دې ته څه وایي دې speak ته دې ته infinitive verbs وایي infinitive چې کې اس نه لګي. David ګوره هی ته اشاره ده که نه نو هی کې په پازیټیو چې لګې نو David does his job very well. David خپل کار ډېر ښه طریقې سره کوي. خو چې نفي جمله لګی David does not do به بې لګی دلته به does نه لګی infinitive به لګی. بریال سره usually have دلته به نه لګی. for example بریال has breakfast بریال is having breakfast چې جریان ته جوړې جاری زمانه. doesn't چې ولګي به have لګي دلته به has نه لګي. my car doesn't use دلته به uses نه لګي. my car uses دلته infinitive لګي es په سره نه لګي. I don't like او دلته خو already د I we you دې سره خو already es نشي لګولې وربونو کې. نو دا رقم د جوړښت موږ استعمالوو. do not او does not بیا infinitive دا وربونه لګو es نه علاوه وربونه لګو. لکه don't like do not do not don't do not don't does not doesn't does not doesn't does not doesn't پوه شوئ. do not don't او does not doesn't دا رقم تاسو نیگیټیو جملې جوړولی شئ. نیگیټیو جملو باندې موږ
ډېر اگزامپلز تاسو ته درکړه بل ها مثالونه مو درکړه پاتیر بورډ سټرکچر څرنګه جوړیږي او بیا مثالونه په دې معنی نور هم دا انفینیټیو دې سره ځان اشنا کړئ چې ډو ناټ او ډز ناټ کې نه پس چې کوم وربونه راځي هغې کې به ایس سی ایس نه لګي د ټولو دغه سره سبجیکټ سره به ایس سی ایس نه لګي نه دې سره زمونږ نیګیټیو جملې چې کوم دي هغه پای ته ورسېدي دا درس 2 دی درېیمه ویډیو پای ته ورسېده نیګیټیو موږ وکړي نفي جملې څرنګه جوړیږي په لیسن دویم ویډیو څلورمه کې به ګورو څرنګه موږ انټراګیټیو یا کوېسچن سنټنسز سوالیه جملې څرنګه جوړې کړو او به څلورمه ویډیو او درس به همدا دویم وي په دې دویم درس کې دا زموږ درېیمه ویډیو وه په دویم درس څلورمه ویډیو را روان ویډیو کې به تاسو ته موږ سوالیه جملو باندې خبره کوو سوالیه جملې څنګه جوړیږي مثبت هم موږ وکړي نیګیټیو هم موږ وکړي نفي جملې او ورپسې ویډیو کې سوالیه جملې نو تر هغې دمه مو پر خدای سپارم د الله په امان بای بای